بسم الله الرحمن الرحیم. علم بلا عمل كحمل على جمل. علم بلا عمل، علم بغیر د عملنا، كحمل دا پشانتی دا آغا بوج دی علی جمل چی پا اوخ باندی. پدی سبق کیے دا بے عمل انسان کیفیت بیان کردی چی یو انسان علم حاصل کری او دا علم د حصول باوجود پا دی خپل علم باندې عمل نکئی، نو د دې انسان مثال د آغا اوختی چې په هغه باندې کتابونه بار کړی شوي. اوس دا کتابونه دی اوخته اس قسمه پیدا نه رسي، بلکې دا هو په هغه باندې یو بوج دی او تکلیف دی او مشقت دی داغه دپاره. دقسې مثال د دې عالم هم دی چې علم یې حاصل کړی دی او بیا پې عمل نه کوي، نو دا علم د ده دپاره یو بوج او تکلیف او مشقت دی. نو مونږ له پکار دی چې مونږ علم حاصلو چې بیا په هغې باندې عمل کوو. علم بلا عمل كحمل على جمل، د دې لغوي تحقیق داسې دی چې علم دا واحد دی او جمع علومون راځي، معنی د پویا. عملون واحد دی، جمع اعمالون راځي، معنی د کار. حملون واحد دی، جمع احمالون راځي، معنی د بوج. جملون د دې معنی د اوخو. علم بلا عمل كحمل على جمل، د دې ترکیب داسې دی چې علم موصوف، با حرف جار، لا په معنا د غیرو دی، نو غیر مضاف، عمل مضاف الیه، مضاف سره د مضاف الیه نه دا متعلق شو د ثابتون اسم فاعل پوری. ثابتون اسم فاعل پدی کی هو ضمیر هغه د دی فاعل، اسم فاعل سره د خپل فاعل او متعلق نه راشي به جمله صفت شو د علم موصوف د پاره. موصوف سره د صفت نه دا مبتدا. که حملن کی کاف په معنا د مثلو دی، نو مثلو مضاف، حملن موصوف، علا حرف جار، جملن مجرور، جار سره د مجرور نه دا متعلق شو د یحملو فعل مجهول پوری. یحملو فعل مجهول پدی کی هو ضمیر هغه د دی نائب فاعل، فعل سره د خپل نائب فاعل او متعلق نه دا جمله فعلیه خبریه دا صفت شو د حملن موصوف دپاره. موصوف سره د صفت نه دا مضاف الیه شو د مثلو مضاف دپاره. مضاف سره د مضاف الیه نه دا خبر شو د مبتدا دپاره. مبتدا سره د خبر نه جمله اسمیه خبریه.